السلام علیکم دوستان استاد سائیڈ تاکم کسانوی نے دا غیر مسلمہ دی او فیو جماعت کے ولار دی خزا خاون دی او معشوم دی ور سرا او کم کسان چی رازی نو فدی دم چپکی او بہر اوزی فا اصل کے ماجرہ دادا چی دا خزا خاون دی دی معشوم تر زلم اسلوا دی ڈاکٹر تلاڑا ہر یو ڈاکٹر نے معلوماتو کو اگی ورد مکمل لاسٹ جواب برکڑو چی بس دیو اس جمدی نی شفاتے کے دی دا زلم مکمل ختم دی د یو څور دې جون دې نو دی فلاره راتله ډیر زیات خفه او جړلې یو عالم مراتلو یو جمعات مولا او هغه ته تاسو وو چې تاسو ولې دومره پریشانی او سم مسله نو دې خزو هاون وته ویل چې یاره زمونږ دغه شان د ماشوم بیمار او درزړه مسله ولې چې ډاکټر لمه موت نو هغه وی چې بس د دوس اخیری یو څور زفات دي او دینه بچکی نو هغه مولا وته وی چې یاره دغه مهمه جمعات دې کې زجمه او کوم تاسو راشه ال تکي ادري گئے غ دروازه کې حکم کسان چې زینو هغه ته بزویم تاسو بلې ماشوم به دم چفکی دغه شان او شیدا کسان ناغلی خزو هاون دې د مسلمان نه په اصل کې ډېر زیات نفرت کوي خو چې کله خبره د اولاد راشي نو د اولاد د پاره خلک څه سنه هغه د جماعت مخه کې ولاړ دی او کوم کس چې ځینو فدی ماشوم ته یو چف اواز کوي دم پیول چف کوي دې دغه شان یو رس تیره کی په سبا لړ شي ډاکټر چیک اف ته چې ماشوم ته چیک اپ وکړي نو هغه وته وي دا خو سټ ته دا تاسو څوک او لږه گزاره شوې ده په بل رس دی بیا راشي جماعت کې دغه شان ولاړی او کسان چې کم راضي او منس کوي فد باندې یو دم چف کوي او ځي شان چې دوه ورځې وکړي نو چې ډاکټر ته کله لړ شي نو هغولی دی مکمل کمپلیټ دی د تاسو اوکس او دا څه چل وشو نو ملګرو هغې ډېر خوشحاله شو او دی جینۍ بیا وی په فیسبوک باندې سټوري هم شیر کړې ده چې یاره زه اسلام قبلوم زموږ په فیملی کې چې کوم دي ټول هندوان دي غیر مسلمه دي او زه به د سبانه کلمه ویم او به زه به مسلمانه شم وی دا اسلام ډیر ښکلی دین دی ماشاءالله وی چې کوم ډاکټرانو مونږ له جواب راکړ نو هغه چې کوم دی نو هغه په یو دم باندې الله پاک هغه مصیبت نه مونږ بچ کړو ملګرو دا ویډیو خپلو ملګرو سره د ثواب فنیت شیر والسلام.